دا خبر د پښتو د لیجنډ سندرغاړي یا د لیجنډ مزاحیه میراوس باره کې دی چې افسوسناک خبر دی. هغه په پیښور کې بستر په هسپتال کې وفات شوی دی. هغه د حیات آباد میډیکل کمپلیکس په ډیر کریټیکل او انتهایی نگهداشت والا وارډ کې رجسټر او اډمیټ خو هغه چې دی هغه خپل روغ حق ته سپارلی دی، وفات شوی دی. نور تفصیلات به تاسو ته هم درکوو. په سوشل میډیا باندې د دې خبر باره کې ډیر زیات خبرې شروع دي چې میراوس چې دی هغه سره خپل ملګرو هم مرسته نه وکړي او خپل چې کوم د هغه شوبز سره یا سندرغاړو سره یا فنکارۍ سره نږدې خلکو هغوی تپوس هم نه وکړي. اگر که میراوس په دغه حلقو کې ډیر زیات محبوب نه و، خو بیا هم د عوامو په منځ کې هغه ډیر زیات محبوب و. عوامو هغه خوښولو ځکه چې د به لطیفې کولې، په سټیج باندې به د مزاحیه پروګرامونه کول. د همدغه وجه باندې د عوامو ډیر زیات خوښ کړی و. اوس مهال چې کله د هغه د مرګ خبر راغی نو یقینا چې کوم مداح چې یا د هغه مینوال چې هغه ډیر زیات خفه شوي دي. خو دا هم په یاد ولرئ چې کله هم داسې یو خبر راځي نو د هغې تحقیق ضروري دی. په سوشل میډیا باندې داسې مختلف قسم خبرونه موږ وکتل چې په هغې کې خلکو ویل چې میراوس مزاحیه کوم اکټر چې یا مزاحیه فنکار سندرغاړی هغه وفات شوی دی. کله چې بیا موږ مکمل تحقیق شروع کړو نو معلومه دا شو چې اگر که هغه په ایچ ام سی کې یا حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې په یو ډیر سیریس وارډ کې داخل دی او د هغه علاج شروع دی، خو هغه وفات شوی نه دی بلکې هغه بیمار دی او هغه د دعاګانو محتاج دی. هغه بار بار په خپل هر ویډیو کې وایي چې ما ته دعاګانې وکړئ، زه د دعاګانو محتاج یم، او بیا په خپل ویډیوګانو کې نعتونه هم وایي. نو لہذا هغه ته د دعا ضرورت دی او نه د پکار چې بیا ورپسې یو څوک داسې دروغ جوړ کړي. د میراوس باره کې دا خبر موږ ځکه مجبور شو چې تاسو سره شریک کړو چې په سوشل میډیا باندې که تاسو هم سرچ وکړئ چې میراوس وفات یا میراوس مزاحیه دغسې که تاسو ولیکئ نو د هغه باره کې به تاسو ته تازه ترین خبرې مخې ته راشي چې په هغې کې د هغه د مرګ خبرونه ډېر زیات په وایرل ټاپ باندې دي.